هر څه ټایم راوتې لکه د جاکټ ته څه کو چپټای جاکټ واغونده شابه تړو دي ګورې اول ته دې څه ویلې سګرټ راکړه نه ګورې تړم دي موبایلي والی بار ټاور ته مونږ څه راشه کنه دې چلچړې نه مونږ سا د سعودي عرب حالات دي هلکه هغه مه کوه نام کمه نه څه شي څه خو به هم د خلاص راوړی خلاص بجو تاسو ته مال دې کوم تاسو ډوډۍ خورئ چا وی اسمان راوړي موږ راکو چې کار د روټي شابه زر کوه کار روټۍ خوري صرف دومره وچ غوندې کېږي دا وګوره دته د تنګي و زما جیکټ دی دا خېټه بیا وږې شوې ده اوس خو دې پکې اچولې وي 11 بجې 11 ته 10 بجې هغه موږ څه کوله 11 بجې دې په تور وکړه ظالمه دا ټریکټر لګې دی ساک کټ کوي صابه الکه دا څه کوئ دا حالت یو ګورئ د موبایلي سیټ ته راغلي دغه یو وږی شوی دی نو په دې بلې را دغه کړه وایي ته ولې څه نه راوړي هلکه سوله راوړه که نه موبایلي سیټ دی دواړه څه کوئ نو دا چې دواړه مزرې ته لاړ شو څه به ترې وخورو راځه پښتانه لګې دي ګپ لګومه د کلیوالو ته دې څه وایه که نه کلیوالو ته دې څه وایه که نه دا ویډیو سټارټه ده که نه وای مه راځئ که راځئ سعودي عرب ته او د څه شي کار فزیکام نه راځئ ته چې دا فیډر یې وخرڅوئ یو مزې ورته وایي لیدلې دې نه وي په سترګو نیمې په دغه لیډر کې پرېښي دي 2 میټره درته لیدلې دې نه وي هلکه ته هم څه وایه راځئ وروره که په ټکټ کې د 100 روپو کمې موږ درلېږو په خپله پیغام کا کړی ما ویلې بل دې مې پې کا کړي جاکټ ته ولې وښکه جاکټ دې څه کړ ګاډي کې نه که نه هغه ګاډی ماډی بیا نه مني هلکه ته وګورې دا غریب اوس بیا وږی شوی دی 11 بجې خوراک کړی دی د دې چنچڼې لوږه ډېره زیاته کېږي انجینر صاحب دا زوره څه خبره دي ته دا 60 میټر ته چې وخېږي راکوشي هغه بره دې ونې واچي والله که دې هر څه ده ته خو مې ویلې مال البیک خوړل غواړي البیک سرچ کوم نه چې راوړم البیک مه سرچ کوه هغه ځای نه سرچ که وریجې مړه په وریجه باندې خو ویلې وریجه او څوک کړه که
روټۍ ویل ودرول دي سیند غاړې ته ویلې چې کم یو به پکې تکړه وي هغه دا کیسه نه و موږ دا کیسه ده که نه ته وکړه نه اوس ګزاره حال یې وکړې ماښام به بیا صحیح روټۍ ماښام به بیا موږ په دیره کې وسیم نو کم دی دا څه پته ده حقیقت ته د کمره نه مړه کمره ممره نشته دی نو تا چې ویلې دلته کمره نشته تګ راتګ نه ولې تا پې رښتیا یقین وکړو هغه بل خو وایي ساعت کې وایي سبا به زه نه راځم هغه پرونه هم داسې دي دا خو مونږ وایي وایه البیک شته راځئ ښه دا د ټیلیکام حال دی هلکه 25 منټ لاره دی 25 منټه دا چې کم ځای نه راځو کام ته دی چې دا کوم ځای الخرج روډ باندې دی د مزرو سره خوا کې دی داسې د مزرو کې به ځي طریق عبدالعزیز باندې دی نه باندې دوه راوړه 28 ریال شو دوه یو نشي خوړی سړیا ها بس یو راوړه نو دغه خو ورته دوه راوړه دوه ډېر دي 4 راوړه 4 نه مړه 4 باندې څه کي زه خورم حاجي صاحب مونږ خو یو خورو داسې چړچړ غوندې کېدی یو غلبې خوري دا وګوره روزانه دی نه تپوس وکړه دا دته ته وګوره شاید شي عمرن یو غلبې خوري یو البیک یو پیپسي ښځه که ته یې وخورې نو دا هغه څه خبره نه ده دا خو چرګوټي دی په خپل هم هغه نور ترین کو کا غوړم هغه